په نرخزیانو د تشدد او د مرګ د پیښو د سیوا کېدو پر ضد د مارچ په 28مه پیښور پریس کلب کې نرخزیانو احتجاجي مظاهره وکړه. نرخزیانو له حکومت د تحفظ به شمول د هغوی د ملګرو په مرګ او تشدد په پیښو کې د ککړو کسانو خلاف د کاروایۍ غوښتنه وکړه. موږ سره خو ډېر زیات تیر روان دی. نن سبا تاسو ګورئ چې ګناه هم نه یم خطا هم نه یم سب نه اور راشي اور خپل هغه ډزې پورته کړي او ښکلې لاړ شي کاروایي وکړي او لاړ شي او بیا چې موږ احتجاج وکړو کانفرنس کلب وکړو څه وکړو خو مجرم خو بیا هم نه گرفتار کیږي. چې گرفتار هم شي بس بیا هغه شي هغه رهایي شي بس خبره ختمه شي. د نرخزیان په وینا چې په تیرو دوه اونۍ کې په ډزو 15 نرخزیان مړه او له اوو زیات ژوبل شوي دي. د نرخزیان د حکم لپاره کارکوونکي تنظیم د بلو وینز د څېړنې تر مخه په تیر اووه کاله کې له سلو زیات نرخزیان مړه او له زرو زیاتو سره د زور زیاتې کیسونه رپورټ شوي دي. او اجراګان خو چا څه نه کوي که نه نه اجراګان چا پسې کورونو ته ځي چې موږ له پیسې را کوي نه اجراګان شکر کوي نه ډاکه کوي ډمتوب کوي که نه نو کو ګناهګار د الله د انسانانو خو ګناهګار نو که نه چې انسانان موږ سره سي رویه چلي موږ کو پاسو په یره پاسو کو سملي په یره سملو نو چې چرته مو ځو په یره کې یو موږ 24 ګنټې یره کې یو. دا مردان د پولیسو په وینا چې د نرخزیانو په مرګ کې ککړ د یوې پیښې کسان یې نیولي دي او د بلې پیښې د ککړو کسانو لپاره د گرفتارۍ هڅې روانې دي. عظمت علي شاه، مشال ریډیو، پېښور.